हाँ पाए د یخنۍ په راتلو سره سره د ضلع ثوابۍ تحصیل رزړ په علاقه کې د ګوړې غاړې شروع شوې دي. د غنینه شربت اوخکل او هغه بیا په اور پخول یو بیل مزه لري چې خوشبو د پاره خلک د لری لرینا راتک کوي. هغه غنی کټ کی کنه دا غي نشات هغه غنی چې کوم دی بیا ځان لا سپین کی پان دغه اوسه غنی موږ له غاڼې تروي بیا چې کوم دی موږ غاڼې کو جوس په دې دغه ټینګه کې جمع شي بیا راشي دی کړی تا او دغه د کې ورپسې جوکمار ورته وي کنه کم سړی چې اور بلې اته جوکمار وي کم چې پیړ کې ته پیړ ماران وي نو هغه چې کم دی اور پسې بلکی بیا ته مونږ چې کم داغه سو خيري میریاتي لري کو او بیا چې کم دی تقریبا 2 غنټې داغه پروسس هغه نشاته چې کم دی لکه دا شیره یعنی ګوړه ته په مزه تیار د غاڼې ګوړه هسه هم خالصه او خوشبودار وي خو په دغه ګوړه کې وچه میوه ملاو شي نو بیا دا مصالحدار ګوړه خلک د یارانو دوستانو او د رشتہ دارانو د پاره په تخپه کې ورليږي. مصالحدار چې خلک راشي کنه نو موږ ولا مصالحدار یعنی د ګپ تور باندې کوم دی غونی سو اذان سره اوسي هغه بیا بارمل تلیږي سو کې کوم دی افسرانو لونی سي نو زمونږ د پاره د خوشاله او خبري خلک وای دغه د کیمیکلو نه پاکه ګوړه د کاروبار یو خزریه ده چې خلک یې خپ شوک استعمالوي. عرفان یوسفزئی، سنو پختونخوا، ثوابۍ.